جا حمید آقا نیولې میرا کیدا دا حسینو کریدا ما همیشه له هرې ښځې سره جنګ پوره یې کړ ډېر تنګ خرې رئیسي لور د لورو په کور یې بل سورو چې وخره خو په مخ نورې لاړې سي په چنګ پوره یې کړ ډېر تنګ مصرو چې کاوه چاړه صوفي د یو دفتاړه بیټک تیر ناره کې وایي ډکه خو کیدا نیولې میرا کیدا پچاو مې غلط کی پټخې ته نصیحت کی چې پړې جندې کاړي جی غنمو ته پدرنګ پوره یې کړ ډېر تنګ دا ښځې دي بې جرم د خرو نه ګڼي جرم زه ګرد پسې ګرځېږم ماته جوړه هلاکۍ ده نیولې میرا کیدا چې خرې خو کومه تېرې راجه فقیر تر بیرې واپس پسې راسي وخره بله توګۍ ده نیولې میرا کیدا غلام د چمر خردار لوړې چې خسره ده انمو تر پرېډي تل په مایې دا کلنګ پوره یې کړ ډېر تنګ شاملو کې د یو خر تکتور لکه ډوډۍ نورخاني و خرګۍ د بل په پښو باندې پیډۍ ده نیولې میرا کیدا نیولې میرا کیدا دا حسینو کریدا ما یې همیشه ورسره ښځې سره جنګ پوره یې کړ ډېر تنګ بیربان خو کوټاڼه ده خبر سلواڼه ده غنمو تر پرېږي وخړه یې بېڼګۍ ده نیولې میرا کیدا غنمو چې پرېږي له یې چا نه ډارېږي مخلوقه درته وایي ډېر غنم یې کړه رډنګ پوره یې کړه ډېر تنګ ملک نظیر احمد کوي ما سره ډېر بد واځېوالو ته نه وایي چې خرې وتړو نیستۍ ده نیولې میرا کیدا ملک وکغه ور اخر تیر به دسی دا ور اوس بس کوه جان خانه تا مصرې دی رنگو رنگ ډېر تنګ ماسه خالد خان د موجوده باندې ګوري بیا د ګوري خالد خان ګوره زه خو ما دغه ولې ته ووایي چې په کلي اوبه وختې بیا باښو چې شورېدل دا لې ورتیا وته خرو پسې زه خو یو بله غزل روغ ووایه روغ یو بل ووایه پخپله تنیو روبایي ولغوه خدایه پاکه چې پیدا نوه دا ګلو چې غراجو په گلشن باندې بلبله چې دا عشق پیدا نه وه زور جلاله عشقانو مشکونه چې غوښتله شاته مخ د بې هرمان د هیچا نه وه کچا مړي دوباره بېرته راتلله شاته مخ د بې هرمان د هیچا نه وه کچا مړي دوباره بېرته راتلله وروسته حقل کړو بیا چا په مخ کې خوار به ولې در په در نن ګرځېدله ګداګر کدې بل درته محتاج نه وه سپي به ولې ګداګر ته غاپېدله ګداګره کدې بل درته محتاج نه وه سپي به ولې ګداګر ته غاپېدله ما شاهر زینت الله جړه بنوا مشکو مې که خواستونه چې منو جان دې کرو کر کړه جان دې کرو کر کړه پر ځان کوې دیان تر چوبت زم دې ګرځې په دې فاني جهان لمونځ روزه زکات کوه سرسایه خیرات کوه لمونځ روزه زکات کوه سرسایه خیرات کوه خدای به تا ته درکړي خدای به تا ته درکړي د جنت زیړي ګلان جان دې کرو کر کړه فرزان کوې جان چوبت زم دې ګرځې په دې فاني جهان جان دې کرو کر کړه فرزان کوې جان جان تا مسلمان وائے دوست پاک سبحان وائے جان تا مسلمان وائے دوست پاک سبحان وائے وقت المانجر ایسی
وخت چې لمانځ راسي بیټ کې ټیټ دواړه چشمان واه ځان دې کارو کار کړه پر ځان کوي تر چوبت زم دې ګرځې په دې فاني جهان ځان دې کارو کار پر ځان کوي روز چې دې منشر سي بیا یوه نیاز بل مرشیا وخت چې دې منشر سي بیا یوه نیاز بل مرشیا چې جواب ورکې چې جواب ورکې وچه خوله ته ګویان دې کارو کار پر ځان کوي خلک راغلي دي په ورا باندې په ناز او په هدا باندې شان ولاړ په کجاوې دي د ناوجونو کرغړې دي خلک راغلي دي په ورا باندې ورځي په ناز او په هدا باندې شان ولاړ په کجاوې دي د ناوجونو کرغړې دي دغه ته ورواچوه کوي په کور کې سینګارونه کوي هینې ته ګورش نه خالونه خلک ولاړې تماشې دي د ناوجونو کرغړې دي ذمہداري کې تاوان با منې غرونه را رواني نو ځان با ذمہداري چې تاوان با منې غرونه را رواني نو ځان با منې ذمہدار شوري کشوري کل پسرا دا خو وای خو خپل ټټر رپاسر ورېږي باران با منې رپاسر ورېږي باران با منې کله پیشي شاته خو وسم لخان با منې زه تیرې وس خورالم لخان با منې ذمہدار چې تاوان با منې لغرو نر روان دي تور ماران با منې تاج ملک ته ګوري دغه نه باولپور نه ولیدې وجه دا یار د ایزار کړی د شیخ کوټې کوټه به ویني زه خو تاج ملک پلار والا ورپسې ووایا خره باندې که خفه کېږې بیا به خر سپینه وو ته خیر تاج ملک پلار والا ووایا نه خو چې رالی اکاشا ملوک ته خره په تور لکه ډوډا په خره که خفه کېږې تاج ملوکه سپین کوې بیا دا موږ پلارو راکې نصرالله دو وای ډېر خیر وای ډېر خیر اله خمیدا هغه شیار هغه دي خرې پسې دا شیار چې کمی کنو دک چې په کومه مخ واړې دی کې بلا کې په ګډو وډو جي کنو لکه دا داسې و سید الله به ویله وایي چې واړي